نو تیر کلاس کې تیر دوه کلاسونو کې مونږه کرډ وکړ اپریشن چې مونږ څنګه کولای شو کار وکړو او پاګه کې چې کوم کرډ اپریشن مونږ وکړ هغه مونږ په سنگل فایل کې کړو مونږ سره یوازې یو فایل د انډیکس په نوم باندې او په دې کې مونږ خپل ټول سلیکټ ډیلیټ او سلیکټ اپډیټ او انسرټ کړو ډیلیټ لپاره مونږ بل فایل کریټ کړو اوس به مونږ داسې کوو چې هر یو کار به جدا جدا فایلونو کې کوو نو داګه لپاره بس کوو داګه لپاره زه دا کلوز کوم نو اوس بس کوو دا چې کوم کرډ اپریشن دی دا به مونږه په داسې طریقې سره کوو چې مونږ به نیو هر یو کار به جدا فایلونو کې کوو تاسو به اوسو ګوره نو دلته به راشم د سی بوکم چې بيخي اوپن ته په فایل ته براشم اوپن فولډر بکړم زه به یو نیو فایل کریټ کوم د کرډ او بي په نوم باندې او دا خو موږ سره شته نو دا فایل به موږ کریټ کوو لمړی نو دا به کریټ کلیک کوم کرډ بي په نوم باندې به دا فایل کریټ کوم او دا به زه اوپن کړم فولډر می کریټ کوم اوپن می کړو نو موږ سره په دې فولډر کې فلحال څه نشته نو اوس به څه کوم زه به هماغه انډیکس فایل کریټ کوم چې کوم انډیکس فایل موږ الته کریټ کړو نو الته موږ الریډي کوډ لیکل نو زه به هماغه کوډونه دلته راوړم نو زه به راشم د سپیسی ته براشم د سپیسی کې به زه راشم سی ډرایو ته په سی ډرایو کې به راشم ایگزام سرور ته په ایگزام سرور کې به زه راشم ایچ ټی ډاکس ته او ایچ ټی ډاکس کې به زه راواخلم کرډ ای او په کرډ ای کې چې دا کوم انډیکس د زبده خلاص کړم ها کنټرول ای کاپی میکړو راځم چې کوم او دلته چې زنیو فایل کریټ کوم او تلی کوم چې index.php دلته پیسټ کوم او دا فایل چې ما راوړی هغه وځه کلوز کوم دا زموږ فایل شو او د دې ترڅنګ سکیما به زموږ سیم ټو سیم وي هدف زما دا چې کوم ډیټابیس مونږ کریټ کړی او هغه به هم دغه ډیټابیس وي نو زه به سکیما فولډر هم دلته راوړم نو کاپی فولډر مې هم دلته راوړم باقي بس نور چې کوم کار دی هغه به مونږه د سره کوو نو دلته نور زموږ څه ضرورت نشته دا به کلوز کړم او بیرته به راشو خپل فایل ته فایل ته راتلو نو وروسته چې کوم کارونه مونږ کړی دي د پی ایچ پی لپاره هغه زه دې نه لري کوم نو تاسو راځم دا چې کوم پی ایچ پی کوډونه مالي کلی زه به دا تل لري کوم ځکه دا ډیزاین مونږ الریډي کړی دی نو کسه هم دی ډیزاین ته بدونه زیات ضرورت نم وی خو شته دی زه وخت نه ځای کو بس دا لري کوم دا مې لري کړو او دلته راځم چې کوم دی کې هم ما دا دغه اخیسته هغه وځل لري کوم نو دا فارم هم زل لري کوم د فارم ته هم زما ضرورت نشته نو دا فارم به زه دغه سره شم دلته دا فارم زمونږ دلته کلوز نو دا به زه فارم سره دا هم لري کوم دا به مکمل لري شي مونږ سره به واځي ټیبل پاتې شي دلته که راشم لوکل هوست کې راشم کرډ ته او کرډ ته راشم بیتا نو دا موږ سره رقم ته شو په دې کې موږ سره پی ایچ پی دا نو دا پی ایچ پی لري کول غواړو دا مې هم لري کړو او دلته چې دا شیان دي دا هم لري کول غواړي نو دا هم لري کو او دلته به دا هم لري کوم اصل کې لري به سر نه درلوګم چې پوه شي په او باقي مشکل نشته چې هر رقم کې بس صرف دا چې کوم کار ته کول غواړي هغه به تاسو لاس ته درشي نور هیڅ مشکل نشته ها اوس نو غواړم چې څه کوو نو دا زمونږ هغه بیسیک ډیزاین دی دلته فل حال څه نشته نو دلته به څه چینجز راولم دلته چې ما کوم رو اخسته دی او کالم ما ورکړ نو 8 ما ورکړې نو زه دا 8 ټیلر کوم بس دا اټو کالم به موږ سره پاتې شي مکمل صفحه ولته راونی شي ځکه دا چې زموږ کومه صفحه ده دلته به یوازې موږ سره ډیټا شو کیږي صحیح ده دلته به موږ سره یوازې ډیټا شو کیږي ډیټا به څنګه شو کیږي هغه به موږ ډیټابیس نه شو کوو او چې کله موږ ډیټا اډ کوو نو هغه به موږ کوم ځای اډ کوو نو د هغه لپاره بل د زر اعظم یو بٹن باخرم دا چې ما کوم ال ریکارډز لیکلي زه به دا کوم چې ما چرته لیکل ما یو کارت اخسته په دې کارت کې چې دی بیا ما یو ال لیکل دی چې ال ریکارډ او دین لاندې ما یو ټیبل اخسته خو هم دې کارت کې دنه زیات د بخلم او په دې دف کې لیکم ال ریکارډز او دې ترڅنګ چې د دنه راځم او په دې کې ځاخله ما یو اډ ټیګ او په دې اډ ټیګ لیکم چې اډ ریکارډ نو دا ما ولیکو دا خو بس یو بل پسې راځي دا به چې یو بل پچې راځي د دې د سټایل لپاره کلاس ورکوم کلاس زمونږه بوت سټریپ دی نو لیکم چې بی ټی ان چې د موږ سره هغه به پرایمری وي نو د کوم سټایل دی هغه موږ سره جوړ شي نو دا موږ سره دې رقم ته راشي اوس دی یو ته چې دی دیتا نو موږ سره مختلفې طریقې دي زه ګورم آسان طریقې سره راځم د لیکم چې فلوټ او فلوټ لیکم چې سٹارټ دا به چخي طرف ته راشي اول ته کلاس لګوم فلوټ لیفت دا به چپ طرف ته راشي څونه چې زه فکر کوم
فلوټ اند نو دا به چپ طرف ته راشي دا به خي طرف ته راشي بټن دا به چپ طرف ته صفحه به ریلوډ نو هغه څه وشو دا چپ طرف ته راغی او دا خي طرف ته راغی د دفته چې د ټیبل د مارجن ټاپ ورکوم نو لیکم چې ام ټاپ چې سالو 3 نو دا به د مارجن واخلي برنه صفحه به ریلوډ کوم دا موږ سره واخلي نو دلته موږ سره ا ریکارډ شو کیږي او چې کله په اډ ریکارډ کلیک کوم نو موږ سره به یو بل صفحه خلاصيږي نو دلته به د صفحه چې خلاصيږي هغه به موږ سره بټ صفحه وي د اډ ریکارډ په نوم باندې .php نو دا زموږ بل صفحه شو ګوره زمونږه مقصد دا وي چې مونږ په هر صفحه کې کوډ کم ولیکو صفای ولیکو دا چې ته څلور ولا اپریشن په یو صفحه کې کینو تاسو کوډونه ډیریږي نو بیا تخپل هم کنفیوز کیږي نو د موضوعات جدا دي سلیکټ جدا دي اډ جدا دي اپډیټ جدا نو بعد د لپاره جدا جدا صفحې وي ترڅو تعالی پته ولګي چې اډ څنګه کړي اپډیټ څنګه کړي او ډیلیټ څنګه کړي نو دلته موږ سره اډ ریکارډ راغی په دې اډ ریکارډ کې به هم موږ څه کوو خپل موږ کوډ لیکو نو دلته چې خپل کوډ لیکي نو دلته HTML ته ضرورت ده نو ته بیا دا شی لیکي نو دا شی یو دلته په انډیکس کې لیکل الته بیا لیکي نو بیا تکراریږي بیا به دا لینکونه تالته وړي نو د دې موضوع لپاره تاسو ما انکلود ویلو نو دلته موږ څه کوو یو فایل به جوړو د header.php په نوم باندې او هم دلته به یو بل فایل جوړوم د footer.php په نوم باندې نو ما سره دوه فایل کریټ شو وز راځم د انډیکس ته په دې انډیکس کې د باډي پورې چې هر څه د هغه ته نه کټ کوم چې مکمل تل کوم او په دې هیډر کې اچوم خو وخت چې خزان په دې شان پويږي نو په دې انډیکس کې ما چې کوم باډي اخصو مکمل متل کو لاندې راځم د دې چې کوم فوټر د HTML باډي دا هم دې نه کټ کوم چې تا چې په دې فوټر کې اچوم بس دا مل دا واچو دونه ما جدا جدا فایلونه کریټ کو اوس په دې انډیکس کې زما هیډر او فوټر په کار دی نو زه به دا انکلود کوم نو دا به PHP سٹارټ کوم او په دې کې ورته وایم چې یو کا ریکوایر وانس یو ځل ضرورت دی چې ته ضرورت دی header.php ته نو چې کوم کوډ ما په دې هیډر کې اچولې ده هغه بل درانی شي بالکل براشي نو یو ځل بیا بستا دا کوډ دلته انسرټ شي او زمونږ فوټر هم په کار دی نو زه به اخر ته راځم او دلته ورته وایم چې انسرټ چې ریکوایرډ وانس او ریکوایرډ وانس زمونږ چې د هغه زمونږ فوټر دی نو د فوټر کوډ بدل تر راشي اوس هم که زه راشم سفر لوټ نو سیم ټو سیم ریزلټ ده څه فرق نه راځي یو شو خو فرق شو فرق دا چې زه بیا دا کوډ دلته نه لیکم ما ضرورت د هیډر راولم نو دا راولم کنه هیډر موږ سره راغی فوټر راولم دلته راځم ته فوټر راواله نو ګوره فوټ هیډر او فوټر ما یو ځل کریټ کړم په دې کوډ ما یو ځل لیکل اوس هر چیرته امپورټ کوم له هغه نه ذکر اخلم نو دا یو ځدی کمال دی او دلته بیا انډیکس هغه HTML کوډ نه لیکم بدل د ما تیار لیکل کنه احیانا سبا ز چینجز راولم یو لینک اضافه کوم نو دلته اضافه کوم په ټولو فایلونو کې اضافه کی مثال دا ګوره اوس چې آل ریکارډز تر اعظم نو ته ګورم سره بل کډ لیکل شوی دی کزو دلته راشم په دې کې اډ ریکارډ تر راشم اډ ریکارډ.php ته نو دلته به هم سره کډ لیکل شوی ځکه دواړو کې یو هیډر موجود دی اوس ګوره په دې یو هیډر کې څه چینجز راولم کوم چې کډ پارت بی د سی لیکما نو اوس ګوره صحیح وکړه صفه مې ریلوډ کړه دلته هم پارت بی شو بل صفحه ته راځم صفه مې ریلوډ کړه دلته هم پارت بی شو نو دا اوس کمال دی ځکه ما یو فایل د هیډر فوټر دواړو ځینو کې ما انسرټ کو نو دا یو موضوع به تاسو ان شاء الله ذکر کوي اوس په دې کې موږ فارم کریټ کوو نو د فارم لپاره موږ بوټسټریپ نه استفاده کوو نو زه راځم لیکم چې او دف کې لیکم چې زموږ کنټینر په کار دی او په دې کې دف او په دف کې زموږ رو په کار دی او دف زموږ په دف کې کال په کار دی نو په دې کال کې به څه کوم راځم انپټ اخلم نو دا زموږ یو انپټ دی او په دې کې به کلاس هم لګوم نو راځم چې کلاس او کلاس کې ورته مې دا زموږ څه دی فارم کنټرول دی او دا پلاس هولډر ته هم ضرورت دی نو پلاس هولډر کې لیکم چې انټر یور نیم یا صرف لیکم چې یور نیم ټیب دا زمونږه اوس چې کله پر دې بٹن کلیک کوم نو موږ ته باید اډ ریکارډ صفحه خلاص شي نو انډیکس ته راشي او همدغه بٹن ته راشي دا بٹن ده کنه په دې کې ورته چې کله په دې کلیک کیږي اډ ریکارډ پیج خلاص کا دا خلاص کا ما سفاری لوډ کوس په دې کلیک کنو تاسو به اډ ریکارډ پیج خلاص شو دا پکې مونږ یو انپټ اخیسته راځم د مکمل کنټینر ته هم چې ام وای یعنی مرجن ټاپ او باټم چې هغه سلور ساته لاندې نه هم څلور بر نه هم څلور نو بل جدا شي او دلته د کال ته ما دا زمونږ رو شو خا دا کالم مونږ اخیسته نو مونږ باید فارم کې دا شانو لیکو نو دا باید فارم والم کړو نو فارم ما واخستو او اوس د کې دل راځم دا پیسټ کوم دا ما پیسټ او سیفیکا سیم ټو سیم ریزلټ به فرق نه راځي بس فرق دومره راغلی چې فارم موږ سره پیدا شو ځکه موږ مخکې فارم نه واخسته نو په دې کالم کې راځم چې کوم یو h3 لیکم په دې کې لیکم چې add your record صحیح کنه دا ستاسو د add record صفحه شو
نو دا دی ورته ولیکو انپټ بل زمونږ په کار دی نو کاپی پیسټ می کو بل څه لپاره په کار دی فادر نیم دی نو دلته کوم چې فادر نیم بلی کی کاپی پیسټ کوم بل زمونږ په کار دی د ایج لپاره نو ته د اخر مجدا زمونږ نمبر دی ځکه ایج کې نمبر راځي دلته کوم چې انټر یور ایج دا زمونږ ایج شو سیو کړه چې سفری لوډ کړو تاسو را به 3 کریټ شوی اخر کې زمونږ سلیکټ باکس په کار دی نو لازم ورته وایم چې یو کا سلیکټ زمونږ اخلو او سلیکټ دلته چې دا اپشن یې اخلم نو لازم لیکم چې اپشن آپشن کې لیکم چې سلیکټ سیټي او بس دا کاپی پیسټ بس نو ډاټا کوم چې ډاټابیس نه راځي بس زموږ سلیکټ هم راغله او سلیکټ کې لامږه کلاس نه لګول نو کلاس پر راشو ته بولی کو چې کلاس ته بولی چې دا زموږ فارم کنټرول دی دا بوتسترپ استعمالو نو فارم کنټرول راغی اخر کې زموږ یو بٹن ته ضرورت نو بٹن او بٹن چې هغه به موږ سره کلاس لري او کلاس چې د موږ سره BTN بوي او BTN چې هغه به موږ سره سکسس وي او د بولی کو چې add record او سکسس په ځای به ورته پرایمري ولیکم نو دا به تاسو راشي BTN پرایمري نو زه ټول دا دغه په کار دی مارجن ته باټم یا ټاپ نو دا ګوره ټول انتخابوم ورته چې MB یعنی مارجن باټم 3 ورته هر یو ته مارجن باټم 3 ورته ټول به سره جدا شي اوس که تاسو فکر کوئ چې دا خو ټوله صفحه نیولې بد ښکار نه بیا تاسو کولای شئ ته وایئ چې زمونږ کالمونه په کار دي ما خو اټو ټاکلې زه ټایم چې زمونږ ګریډز په کار دي خصونه په کار دي نو زه ټایم چې زمونږ شپږ ګریډه په کار دي نو دا تاسو د شپږ ګریډ راشي سنټر ته راوصل غواړي نو دلته راشي په دې رو کې ورته کې جسټیفای کنټینټ سنټر نو دا تاسو سنټر ته راشي دا ټول د بوتسترپ کلاسونه دا شان ماته ویلي نو دا زمونږ د اډ ریکارډ پیج شو بس دلته موږ ریکارډ شو کیږي او چې کله پیډ ریکارډ کلیک کوم دلته برازم بیا به ریکارډ اډ کوم